احساس چې ورته وشو مسلمانه شوه د مینې وس جاړي د ایمان غونته کې یار په ما مینو پوره چې کله پویه په مطلب د زمانې شوه ویلې بې مطلبه یو خاکسار په ما مینو. سلامونه نیک هیلې احترامات زما د یوټیوب د لارې ملګرو. امید ساتم چې ټول به روغ جوړ یئ د ژوند په مزو کې به یې په خوشحالو کې به یې. زه نن تاسو ته په نوې ویډیو سره راغلی یم. نو کم کسان چې زموږ په چینل کې نوي دي مهرباني دې وکړي چینل دې سبسکرایب کړي او که چا چینل سبسکرایب کړی نو د بیل آیکن بټن دې ووهي زموږ ویډیوګانې ورته په وخت باندې رسي. پروګرام تر اخره پورې وګورئ. نن ډېر مزاحیه پروګرام موږ تاسو له راوړی دی. امید ساتم چې ستاسو به ډېر خوښ شي. تر اخره پورې زموږ سره اوسئ. ډېره مننه. دا یو نظم دی. د نظم نوم دی د لور پر یاد. یو جنۍ د خپل مور کره تللي مطلب د خپل سخر د کور نه او خپل له مور سره چې کومې خبرې دي نو هغې له ما د یو نظم شکل ورکړی دی او په هغې مې نظم جوړ کړی دی. خواښې زما تندر دی عذاب دی یو بلا ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. خواښې زما تندر دی عذاب دی یو بلا ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. هره میاشت پیسې راکوي هم نور بلها سودونه کوي قبر نه په ما باندې د مینې بارانونه کوي. اصلي خواښې سود نه کوي د لوړ صرف ګزارونه کوي. لمسون کوي خپل زوی ته زندګي زما تباه ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. د سخر به درته څه ووایم ګورېږي او قارېږي په کور کې کټ ستړی کو خدای نه ستړی کېږي او ټوخ ټوخ یې راښ کړي هم لاړې یې بهیږي. کاش سخر مې زرداري وی څومره ښکلې یې خندا ده. کاش سخر مې زرداري وی څومره ښکلې یې خندا ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. یو څلوېښت بچو سره اته مې اندرورانې دي ګیر پیر شکردره او په مخه را روانې دي. یو څلوېښت بچو سره اته مې اندرورانې دي ګیر پیر شکردره او په مخه را روانې دي. شپږ زما لیورونه دي هم دومره مې یورانې دي پنځیش پکې واړه دي کورې نه دی اشارګاه ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. خاوند مې بېروزګاره دی نشې کوي هم لوپر دی رنګ تور دی غټو شونډې بل پوزه کې ټاقور دی. خاوند مې بېروزګاره دی نشې کوي هم لوپر دی رنګ تور دی غټې شونډې بل پوزه کې ټاقور دی. ما نشل کاله دی مشر نیولی کټا سر دی جاهله دی امپړه دی لهجې ډېره سخا ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. خاکسار وایي په هر څه کې مخکې نه چانبین ښه دی جینۍ هم ښکلې ښه ده هلک هم ښکلی سپین ښه دی. خاکسار وایي په هر څه کې مخکې نه چانبین ښه دی جینۍ هم ښکلې ښه ده هلک هم ښکلی سپین ښه دی. تپوس د لور نه ښه دی عمل پکې په دین ښه دی مرضي کوئ د لوڼو ده هم خوښه د الله ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. خواښې زما تندر دی عذاب دی یو بلا ده مورې بې نظیره خو صحیح خواښې زما ده. خپل سر در نه قربان بکم خو یار می کا ګوا مینځ کې قرآن بکم خو یار می کا. زه دا ستا د حسن او ښایست په دام کې ګیر یمه دا بیله خبره ده چې ستا نه بیخي هیر یمه. پوهه د وفا په ټکي ټکي زور او زیر یمه مینه کې جانانه ستا د هره حده تیر یمه. گاڼه درته ایمان بکم خو یار می کا ګوا مینځ کې قرآن بکم خو یار می کا.
تا ټول عمر بستا یم جانانه شاعرۍ کې زستا نامه به اخلم چې سوسا مې وي مرۍ کې لاک لاک شکر وباسم به داستا بې وفایۍ کې خپل ځان به درته وسېزم سوکړې د جدایۍ کې پتا د عشق باران به کم خو یار مې کا ګوا مینځ کې قرآن به کم خو یار مې کا د مینې د دریاب نه مې د صبر کشتۍ لاړه په ما باندې الهام وشو تهجد کې رب ته جاړه زه تا له خدایه غواړم ته ما له خدایه غواړه تعویز ماویز خو څه کې زه ملا به کم په غاړه تقدیر درته حیران به کم خو یار مې کا ګوا مینځ کې قرآن به کم خو یار مې کا دغه مې ارمان دی تا نه جوړ چې خپل زړګی کړمه ستا د لاسه جاړم د غم تود توده سویلی کړمه تنګ دې په ژوندون باندې سمیخ اکثر سواتی کړمه بې له تا نه ځان به د بربرو لیونی کړمه لوخړه درته ځان به کم خو یار مې کا ګوا مینځ کې قرآن به کم خو یار مې کا خپل سر درته قربان به کم خو یار مې کا ګوا مینځ کې قرآن به کم خو یار مې کا مینه صده مینه صده مینه خیال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی ستا نازونه اداګانې زما ویر او جړاګانې ستا نازونه اداګانې زما ویر او جړاګانې شین سپرلی د خپلو ښکلو په شکال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی کله چغې کړم نارې کړم کله ښکته شم سجدې کړم روزیا کله چغې کړم نارې کړم کله ښکته شم سجدې کړم خدای پتا باندې مین کړم زما حال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی خپله مینه بندګي او د یار غم کې زندګي او دواړه تا ولې پیدا کړل ربه سوال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی د نصیب غیږ کې اوده شوم یار ته نور ګوته په خوله شوم د نصیب غیږ کې اوده شوم یار ته نور ګوته په خوله شوم سپین کفن د عاشقانو سور رومال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی دا سمیخ اکثر دی څوک دی هم جانان او یار دی څوک دی نو ویل یې د بر سوات دی او لیکوال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی مینه صده مینه صده مینه خیال د لیونو دی روغ په دې کله پوهیږي دا کمال د لیونو دی دروغ اختیاوی دراتلو وادي غزل غزل سلم دی وګدی وی دو وصال لټي غزل غزل کلا شرابي سترګې ودی غزل غزل کلا پخندا کې انګي بړې غزل غزل اصل کې دا درې غزلې دي چې شری اختیار غزل یو دې پیدا یخت بل ځواني بلا